السلام علیکم ملګرو، زه یم دلبر خان او تاسو ګوري دلبر ټیکنیکل ټي وي. کتونکو زمانه یو ملګری دا تاسو کله چې تاسو په دې باندې ویډیو سازه کوي چې یعنی چې زمونږ د فیسبوک تصویر څوک ډاونلوډ کولای نشي. ملګرو ټول مخکې وزه تاسو دا ومه چې تاسو د فیسبوک هر تصویر داسې نشي کولای یعنی چې هغه څوک ډاونلوډ نکي یا خدای را که تاسو داس کارو که چې خپل تصویران پرایویټ کوي یعنی هغه داس کوي چې هغه به صرف تاسو کتلی شي بل څوک بس تاسو تصویر کتلی نشي او کنه تاسو داسې کوي چې هغه تاسو ویزیبل کوي یعنی چې خلک هغه کتلی شي پبلک هغه کتلی شي بیا ملګرو هغه تصویر به خامخا خلک ډاونلوډ کولای شي. نو ملګرو تاسو صرف د خپل پروفایل په تصویر باندې ګارډ لګولای شئ یعنی چې هغه به داسې چې تاسو د پروفایل تصویر به څوک ډاونلوډ کولای نشي. ملګرو باقي تصویران په هر یو تصویر باندې تاسو داسې چلاک نشئ لګولی یعنی چې هغه تصویر څوک ډاونلوډ نه کړي. ملګرو داسې کېږي که تاسو ټول تصویران پرایویټ کوئ نو بیا تاسو تصویران څوک نشي کتی او نه ډاونلوډ کولی شي. نو ملګرو راځئ چې تاسو ته په موبایل کې وښیم چې تاسو به د خپل په پروفایل تصویر باندې ګارډ څنګه لګوئ یعنی چې هغه څوک ډاونلوډ کولی نشي. ملګرو دې لپاره به تاسو کارو ټول نه مخکې به راشئ فیسبوک ته او په فیسبوک کې به ملګرو تاسو دلته کې راشئ پروفایل ته. ملګرو تاسو چې پروفایل ته راغلی نو ملګرو دلته کې تاسو ته خپل د پروفایل تصویر ښکاري. ملګرو تاسو داسې کولی شئ چې ستاسو په تصویر تاسو ګارډ کوئ یعنې ستاسو تصویر به ګارډ به په دې ولګي یعنې په دې باندې به یو داسې یو څوکیدار ولګي چې ستاسو تصویر به څوک ډاونلوډ کولی نشي. ملګرو دې لپاره به تاسو داسې کار وکړئ چې په دې خپل د پروفایل په تصویر باندې به کلیک کړئ او دلته کې ملګرو تاسو ته ښکاري ټرن آن پروفایل پکچر ګارډ. ملګرو په دې باندې به کلیک کړئ. ملګرو په دې کې داسې وایي یعنی چې ستاسو تصویر به څوک شیر کولی نشي ستاسو تصویر به څوک ډاونلوډ کولی نشي ستاسو تصویر به بالکل محفوظ شي. ملګرو په دې باندې دا د پروفایل ګارډ لګولو ضرورت ولې راځي؟ ملګرو په دې باندې دا ګارډ لګولو ضرورت ځکه راځي یعنی چې ستاسو تصویر څوک ډاونلوډ نه کړي ستاسو په تصویر په شکل څوک پیک آی ډي سازه نه کړي یعنی که د دې باندې تاسو دا لاک ونه لګوئ دا ګارډ په دې ونه لګوئ ملګرو تاسو د ستاسو تصویر بل څوک ډاونلوډ کولی شي یعنی چې هغه بیا بل آی ډي سازه کړي پیک آی ډي او په هغه باندې ستاسو د پروفایل تصویر ولګئ. نو ملګرو بیا به داسې کار کېږي یعنی چې بیا به نورو خلکو دا خیال کړي چې دا تاسو یې او هغه به چا پیک آی ډي سازه کړي. ملګرو یو تاسو داسې کار کوئ چې ملګرو تاسو په پروفایل باندې یو تصویر ساتئ بار بار مه چینج کوئ. ملګرو بیا به داسې کاري یعنی که ستاسو په پروفایل باندې دا تصویر همیشه لپاره لګېدلی نو خلکو ته به پته چېرې دا آی ډي د دې ده که بله څوک پیک آی ډي سازه کړي نو په هغه به ستاسو بل تصویر لګوي چې بل پرې لګوي نو ملګرو تاسو به بیا هم خلک به پیژني یعنی چې ستاسو آی ډي دا لکه مطلب چې ستاسو صحیح آی ډي هغه بله ده یعنی مثال کې ستاسو اوریجنل آی ډي باندې به ستاسو صحیح تصویر لګېدلی خو هغه بل کس ملګرو دا وغواړي چې ستاسو د اوریجنل تصویر د پروفایل را ډاونلوډ کړي نو هغه نشي را ډاونلوډ کولی به ټیک ده چې هغه نشي ډاونلوډ کولی ملګرو نو بیا به په بل آی ډي باندې هغه ستاسو بل تصویر لګوي ټیک ده. ملګرو د دې د پروفایل ګارډ لګول ډیر ضروري دي په دې باندې تاسو د پروفایل ګارډ ولګوئ دې سره به ستاسو پروفایل تصویر بالکل سکیور شي ټیک ده. ملګرو نو دلته کې به تاسو په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ او ملګرو دلته کې تاسو ته اوس ښکاري پریویو سیو نو په دې سیو باندې به کلیک کړئ. ملګرو اوس تاسو ته ښکاري چې زما ته پروفایل په تصویر باندې دا یو ګارډ نشان ولګېدو ټیک ده. ملګرو دې طریقې سره تاسو د خپل پروفایل تصویر سکیور کولی شئ. بل ملګرو که تاسو غواړئ چې یعنې تاسو خپل تصویران داسې سکیور کړئ یعنې چې ستاسو تصویران څوک کتلی نه شي صرف تاسو به یې کتلی شي. ملګرو دې لپاره به تاسو داسې کار وکړئ چې دلته را به شئ په ټوز ته. ملګرو دلته کې اوس تاسو ته ښکاري پټو اپیو اپلوډ البم. ملګرو که تاسو داسې کار کوئ یعنې چې تاسو یو داسې تصویران اپلوډ کړئ نیټ ته چې یعنې تاسو غواړئ چې هغه څوک ونه ګوري یعنې چې هغه چاته مخې ته لاړ نه شي او صرف ستاسو به هغه تصویران کتلی شي یعنې پرسنل تصویران. ملګرو دې لپاره به تاسو داسې کار وکړئ چې په دې کریټ البم په دې به کلیک کړئ. اوس په دې کې ملګرو تاسو ته ښکاري پبلک. نو ملګرو د دې پبلک په ځای کې تاسو دلته کلیک کړئ د اونلی می باندې او دا اوکې کړئ. ملګرو نو دلته اوس تاسو د البم نوم سلیکټ کړئ څه نوم دې ورکړئ یعنې څه نوم دې کې ولیکئ او دلته ډسکرپشن کې لیکئ ښه دغه کنې مه لیکئ. دلته کې ملګرو زه دې له ورکومه پیک او دلته کې ملګرو ما په کریټ باندې کلیک کړو. نو اوس ملګرو دا پیک دا فولډر چې کوم دی خالی دی په دې کې تصویران نه نو په دې به زه کلیک کړم او دلته کې اوس ملګرو و چې ایډ پټو ویډیو. نو ملګرو اوس دې ته که زه کوم تصویر مور اپلوډ کوم نو صرف په دې کې به داسې محفوظ چې هغه به څوک کتلی نه شي نه به چاته نوټیفیکیشن چې دې تصویر اپلوډ کو او نه به بل څوک هغه تصویران کتلی شي. په دې کې تاسو خپل تصویران بالکل محفوظ ساتلی شئ.
نو ملګرو په دې طریقه باندې تاسو خپل تصویران سکیور کولی شئ. ملګرو امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شوی که ویډیو مو خوښ شوی نو ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. اوس راکړئ ماته اجازه. د الله په امان.